سلامونه، حبیب الرحمن څرک یم. د نن موضوع د هغو شربتونو اړوند ده چې موږ یې ماشومانو ته د ټوخي د درملنې لپاره ورکوو، خو زیان یې ډیر دی. حتی د ماشوم د ژوند د اخیستلو لامل جوړېدلی شي. خو څنګه او د ټوخي د درملنې لپاره کوم ښه شربتونه دي چې موږ یې ماشومانو ته ورکولی شو؟ د ټوخي ډیری شربتونه ماشومانو ته زیان رسونکي دي. زموږ په سیمه کې همدا درمل ماشومانو ته بې دریغه ورکول کیږي او په اړه یې هیڅ اقدام هم نشته. تاسو به د هایلکزیا، هایدرالین، کوافریب او نورو ډیری د ټوخي د شربتونو نومونه اوریدلي وي چې د سوډوپیډرین، ډیکسټرومیتارپین او ډایپین هایدرامین غوندې فارمولې لري چې دا فارمولې له 6 کالو څخه وړو ماشومانو ته بیخي ډیر زیانونه رسوي، لکه سالنډي، د زړه ناروغۍ او په ماشوم د جټکو او دورو راتلل، بېهوشه کول او نورې ډیری نه جبرانېدونکې ناروغۍ پیدا کولی شي. موږ څنګه کولی شو چې له 6 کالو څخه وړو ماشومانو ته د ټوخي لپاره ښه شربت ورکړو؟ هغه فارموله چې هر ځای پیدا کیږي او ماشومانو ته له 6 کالو څخه وړو ماشومانو ته بیخي ګټوره ده، هغه د کیټوټیفین په نوم چې په بازار کې د زیټوفین په نوم پیدا کیږي، دا بیخي ګټور شربت دی چې موږ یې ورکولی شو. همدارنګه دویمه فارموله د برومو هیګزین په نوم چې په بازار کې د میوکوسلوان په نوم پیدا کیږي، موږ کولی شو چې له 2 کالو څخه لویو ماشومانو ته همدا شربت ورکړو چې بیخي ګټور دی او هیڅ زیان نه لري.